زه مدد غواړم لتانه ای وخت یا احد زه مدد غواړم لتانه ای وخت یا احد ک مدد در سره وی چار بنش زما بته زه عجز مری داستایم تا بستایم ستا په فضل زه عجز مری داستایم تا بستایم ستا په فضل ستا سنا صفت بوایم څو زه توان لرم به حد د لوی او لایزار څښتن تعالی په سپیڅلي نامه د نګین الغیاس تلویزیون درنول دونکو په ځانګړي ډول د ځوان فکر خبرونه مینوالو بیا مو هم زه رضا کاکړ په سلامونو هرکلی کوم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسئ. د نن ورځې د ځوان فکر په خبرونه کې را سره درون شاعر ښاغلی سید عبدالمؤمن سادات قنداری صاحب میلمه دی. د ده سره به د شعر په تعریف باندې، د شعر په الفاظو باندې او فورم باندې او د دوی په خپلو شخصي شعرونو باندې بس کوو او د دوی د شعر دوی نمونې یا اضافه که وخلو ډیر نمونې بیا واورو چې دوی په کوم فورم کې شعرونه لیکي او کوم محتویات په د دوی په شعر کې شته دي. نو په همدې هیله د سادات صاحب خواته به ولاړ سو. سادات صاحب ډیر ښه راغلی. مننه سادات صاحب. د لومړۍ پوښتنې پیس غواړم دا درڅخه وپوښتم چې شعر یعنی څه؟ دا د شعر تعریف که خپله په شخصي الفاظو کې ماته بیان کړي ډیر به ښه وي. تر پوښتنې نه مخه سلامونه وړاندې کوم تاسو ته، سیز د تلویزیون کارمندانو ته او سیز د تلویزیون لیدونکو ته. شعر د شعر تعریف تر اوسه پورې ځانګړی سوی نه دی. مخصوص تعریف و دې ته تر اوسه نه دی ټاکل سوی، یو ثابت تعریف چې شعر ته دې سړی یو ثابت تعریف وټاکي او د هغه ګرد معیارونه او مقیاسونه په دغه کې ونغاړي. شعر هر شاعر یا هر لیکوال یا هر پوه و شعر ته یو رنګ ورکړی دی، و شعر ته یو خوند ورکړی دی، و شعر ته یو جلا خاصیت وربخښلی دی. زما خپل په نظر، زما شخصي نظر چې د شعر په اړه زه لرم، هغه دا دی شعر د یوې ټولنې عکاس دی. شعر د یو ټولنې ښه کړه وړه، بد کړه وړه، ناوړه دودونه، بلکې خپل د ژوند هغه ټوله واقعات او پیښې هغه دی عکاسي کوي او بیرته یو خلکو ته وړاندې کوي. او موږ په شاعرانو کې دوه ډوله شاعران لرو. یو هغه شاعر دی چې د یوې ټولنې بد کړه وړه یا ناوړه اعمال بیانوي او د هغې تر څنګ د هغې د حل لار یا د هغې چاره یا د هغې علاج هم ورسره بیانوي. او یو بیا هغه شاعر لرو موږ تاسې چې د یوې ټولنې بد کړه وړه دی و خلکو ته وړاندې کوي، د دې خلکو د دې جامعې د ولو منځ او عیبونه دی ورښیي، لیکن دا د دې خپل کار نه ګڼي، خپله دنده یې نه ګڼي چې د دې چاره هم دی وروښیي. لکه د هندوستان یو ډیر نامتو لیکوال دی سعادت حسین منټو، هغه به ویلی ول زه پر تورې تختې باندې د تباشیر استعمالومه، دا د دې دپاره استعمالومه چې دا توره تخته نمایا کړم. توره تخته عبارت ده د څه څخه؟ د ناوړو کړو وړو، ناوړو دودونو او هغه رواجونو چې د دې خلکو د ژوند د خوشحالۍ مخه نیولې ده. نو د دې د چاره او د دې حل لاره چې دا خبر څه د خلکو سره ده. زه دا خپله دنده نه ګڼم چې سبا ورځ زه د دې هغه چاره هم دوی ته وښایم او د دې علاج هم دوی ته وښایم. نو شعر چې دا اصلا شاعر د فلټر حیثیت لري چې هغه ټوله واقعات، هغه ټوله کړه وړه، هغه ټوله دودونه او رواجونه، هغه ټوله واقعات او هغه ټوله واقعیتونه د یو ژوند هغه دی راخي فلټري او ډیر په خلاصه په نیچور ډول سره ورته د خلکو ته وړاندې کوي. زما تعریف د شعر صدقه ده. بالکل ساده صاحب ډیره مننه. او بله پوښتنه دا ده چې تاسو د کوم وخت کې شاعري شروع کړې ده او څونه وخت کې شاعري کوئ، په کوم فورم کې شاعري کوئ؟ کاکر صاحب ډیر پوښتنې دي، یو ځای وکړې، دانه په دانه به جواب ورکم. شعر د شعر خاصیت چې یا د شعر شوق ذوق چې په ما کې و هغه د کوچنیوالي څخه و. ولې زه په یو تعلیم یافته کورنۍ کې راپورته سوم، زما پلار هم د ادبیاتو سره، یعنې د ادبیاتو څخه فارغه دی او د ادبیاتو سره ډېره علاقه لري، خصوصا د شعر سره، چې که هغه فارسي شعر وي که پښتو شعر وي، د حافظ، د بیدل، د دوی فارسي شعرونه،
او د عبدالقادر خان خټک، د خوشحال خان خټک، د حنان بارکزي، د رحمان بابا، د دوی د شعرو ازانګیز ما په غوږو کې وچ زره لوی سوی یم. نو کله چې زه د مکتب دورې ته ورسېدلم، نو د مکتب په دورې کې، د مکتب په سطحه، ما په شعر جنګیانو کې ډېر عیسه اخیستل او ډېر تکړه غړی یم خپل د ګروپ، د شعر جنګۍ د ګروپ. د هغې وروسته چې کله موږ د پاکستان څخه رالو هرات ته، نو د خدای پاک په فصل سره او د دغه د هرات د ښار د اولیا په برکت سره زما ژبه په شعر راوسوه. او تقریبا 15 یا 16 کاله کېږي زه چې وایم چې زما د شعر ژبه راوسوې ده او زه شعر وایم. یعنی کله چې هرات ته راغلاست په شعر لیکلو مو پیل وکړه، مخکې له هغه مو شعر نه لیکه؟ یا مخکې له هغه مې شعرونه ویل د نورو شاعرانو، شعر سره مې علاقه درلود، لیکن خپله مې دا تکل نه و کړی زه خپله یو شعر ولیکم. دلته چې راغلم ډېر په لږ مودې سره ما وکولای سوای چې شعرونه ولیکم او شعرونه ووایم. دا خپل شعر ساده څه فطري دی که کسبي دی؟ یعنی کسبېدلی سي؟ ډېره ښه پوښتنه ده. دا پوښتنه عموما هر وخت په اکثر کتابو کې مطرح شوې ده، په اکثر ځایو کې کېږي، شعر فطري دی که کسبي؟ د پوهانو په نظر شعر چې دی، شعر یو فطري شی دی، شعر د فطرت سره اړه لري. دا فطرت د خدای پاک د خوا یو چاته وربخښل کېږي، چاته نه وربخښل کېږي. لیکن زما شخصي نظر دا دی که څوک فطرتاً د شعر استعداد ولري، نو دا به ډېر غټ ظلم وي چې هغه و کسب ته مخ نه کړي. د کسب په وسیله سره دی کولای شي چې د خپل شعر د پوختیا او د خوشتیا او د بهتري او درجې ته ورسوي. که دی خالی په فطرت باندې اتکا وکړي او د نورو اشعار، د نورو شعراو اشعار دی ونه لولي، نو د ده شعر به هغسې پاتې سي او بالاخره به د شعر د فطرت به هم د منځه ولاړ سي. هغه څوک چې په ځان کې د شعر فطرت او استعداد ویني، دی باید اول خپل د شعر فوم پیدا کړي چې په کوم فوم کې دی ښه دی. بیا باید داسې یو شاعر پیدا کړي چې هغه هم په هغه فوم کې ډېر شعرونه ویلي او هغه ته دی مخه کړي، د هغه خواږه اصطلاحات، هغه لوړ پیغامات او د هغې هغه شش ترکیبات، دغه ټوله دی راټول کړي، خپل د شعر خصوصیات ورسره ګډ کړي او یو ډېر خوندور شعرونه او ډېر خوندورې لیکنې خلکو ته وړاندې کړي. ډېر ښه سادات صاحب. یعنې ستاسو نظر دا دی چې شعر فطري دی خو پوخوالی په شاعر پورې اړه لري؟ بله، بالکل دا رښتیا. او بل دا چې دا شعر او شاعر په منځ کې ارتباط څه دی؟ شعر په شاعر غالب دی که شاعر په شعر غالب دی؟ دا هم یوه پیچلې پوښتنه ده. دا یو فلسفي بحث دی چې د شعر او د شاعر په منځ کې څه ارتباط شته. شخصا زه چې فکر کوم د انسان په ژوند کې، خصوصا د شاعر په ژوند کې، درې اړخ دي. یو هغه اړخ دی چې شاعر د کور راوځي، د سطحا د سلام علیک خلک دي، شاوخوا همسایګان دي، په ځایو کې چې دی کار کوي خلک د سره پوره شناخت نه لري، د ده د شخصیت په اړه هغه معلومات دي د خلکو سره. دوهم اړخ د ده د ژوند د هغه اړخ دی چې د ده شاوخوا کورنۍ، خویندې، وړونه یا هغه نږدې انډیوالان چې دی د زړه راز ورسره کوي، هغه اړخ دی. او درېیم هغه اړخ دی چې هغه واقعات یا هغه خوشحالۍ او غمونه چې دی په زړه کې لري او نشي کولای چې د خپل د نږدو ملګرو یا د خپل نږدو قریبانو یا وړونو یا خویندو سره شریک کړي، او هغه یوازې د ده او د خدای سره دی. په داسې وخت کې نو د شاعر سره یوازې شعر ملګری دی. د شعر په وسیله دا انساني فطرت دی چې د ده سره یا خوشحالي موجود وي یا غم موجود وي او یا یو داسې راز موجود وي چې دی د هغه راز ویل چاته نه غواړي، چې دی هغه راز چاته ووایي. نو دا ده ته یو ډېر مشکل کار دی چې هغه راز ځان سره وساتي، ولې د انسان زړه هغه وخت سپکېږي، هغه وخت خالیږي کېږي چې دی د خلکو سره کښېني، د زړه خوالي وکړي، د زړه خوالي او ناخوالي د خلکو سره شریکې کړي. نو هغه رازونه چې دی د خلکو سره نشي شریکولی، دی د شعر په ژبه شعر ته مخه کوي، د شعر په ژبه یې خلکو ته وړاندې کوي. دا داسې یو طریقه ده چې په دې طریقې سره د ده د ژوند ټوله رازونه په دا شعر کې نغښتي، لیکن خلک نه یې په خبر، هم د زړه تش سي، هم خلک د ژوند په رازونه سي خبر. او زما شخصي نظر دا دی چې هر وخت چې خلک چې د بعضې ادیبان یا بعضې
پوهان چې دا د خلکو د شعرا او شعرونو معنی کوي، دوی باید د معنا په وخت کې یو خبر اضافي کړي، هغه د شاید خبره ده. ولې خلک چې دا شعر معنی کوي هغوی په دې نه دي خبر چې په کم حال او په کم حالت کې او په کم موقع کې شاعر شعر ویلی دی، او د دې سه مطلب او پیغام او اصلي هدف چې دی هغه راز یوازې شاعر سره ورسره دی. نو کله چې دغه شعر معنا کیږي یا دغه شعر معنا کوي، نو دوی باید ووایي چې شاید دا شعر داسې معنا ولري. مطلقا څوک د چا شعر په پوره ډول نسي ترجمه کولی. صدا صاحب ډېره مننه، ډېر ښه واضح جواب مو راکوي. خو لیدونکو ته به هم دا تنده وي چې ستاسو یو شعر واوري، چې تاسو شعري فورم څه دی او څه محتویات پشکی کې دي. نو په دغه وخت کې که ستاسو سره یو لنډ شعر وي، ستاسو خپل شعر وي، هغه لیدونکو ته ډیکلمه کوي یا په ساده الفاظ ووایاست، ډېر به ښه وي. بله، په سترګو یو غزل دی. زه اکثره وخت خپلو غزلو ته عنوانونه نه ټاکم، په دې چې کله چې سړی یو شي ته عنوان وټاکي هغه یو قصدي شی سي. زه خپله داسې فکر کوم شعر باید همیشه بې عنوان وي، او دا چې موږ مخکې خبرې پر وکړې چې دا د فطرت سره اړه لري، نو فطرت او عنوان بیا نه سره کېږي. نو دا یو بې عنوانه شعر دی زما. وایي: نن آب کوثر ولاړه لمبه سوله، نن آب کوثر ولاړه لمبه سوله، نن باد نسیم ولاړه غرمه سوله، هر باب چې زما د ګوتو خوښ ولو، هر باب چې زما د ګوتو خوښ ولو، هر باب د بل سړي نغمه سوله. کور مې په ها ورځ رانړېدلی و، کور مې په ها ورځ رانړېدلی و، زما چې خدای رب نسو یو بنده سوله، مینه سوله دونده چې بې قدره سوه، مینه سوه خوابه دی په ګیله سوله. زه یې د جفا و تور ته موته کړم، دا د بل په کور کې پلوشه سوله، زه یې د جفا و تور ته موته کړم، دا د بل په کور کې پلوشه سوله. هغه یار چې زما سه زړه وړی و، هغه یار چې زما سه زړه وړی و، نن راته شیطان غوندې ښکاره سوله. سترګې چې وې ښکلې خوندورې وې، سترګې چې وې ښکلې خوندورې وې، جوړه د هغو سترګو فتنه سوله. مومنه چې پرې پرې د سپې د زړه غوښې یارانو کې مشهوره ستا کیسه سوه. ډېر ښه. یعنې د شعر څخه هم داسې معلومېږي چې د مینې سره هم سر و کار دی. دا خو نو په اصل کې یو راز دی، او دا راز په هغه شکل سره چې ما وویل، دا راز باید د شاعر سره ورسره وي. هر څوک باید خپل تعبیر وکړي. دا شعر چې دی د شاعر دپاره هغه د انګلیسي اصطلاح ده، وایي کوډ ورډ دی. دا باید تاسو خپله د دې راز وسپړی. دا د شاید کلمې ته ما غدا مشاره وکړه. سادات صاحب ته ویل چې د شعر په معنا کې به شاید وایي، ځکه چې شاعر په څه حالاتو کې دا شعر لیکلی. نو ساس دا شعر په څه حالاتو کې لیکل شوی و؟ اصلي مطلب په معنا یې څه و؟ تاسو وګورئ، کله چې شاعر یو شعر لیکي، دا داسې دی لکه یو چې شمپټو چې موږ ورته وایو، جادوګر ورته وایو، لکه هغه چې یو جادو کوي، یو کوډ کوي. نه، نو کوډګر هیڅ وخت خپل کوډ راز یا جادوګر هیڅ وخت خپل جادو راز چاته نه ورښیي. که ما دا راز وښوي، په دې شعر کې هیڅ خوند نه پاتېږي. یعنې هغه راز یې بس سره پټ پاتې، هغه راز ما سره پټ دی. نور نو لیدونکو ته زه دا شی موجه کومه چې تاسې خپله باید په دې کې فکر وکړي، تجسس وکړي چې دا شعر په کوم حالات کې باید ولیکل شي او په کوم حالات کې لیکل شوی. د شاید کلمه باید ورسره وي. د شاید کلمه دلته مهمه ده. وو سادات صاحب، دغه د مینې بحث راغی، او د شاعر او د مینې او د شعر او د مینې په منځ کې څه ارتباطات شته؟ ارتباط څه دی؟ شعر د مینې لپاره یو لازم شی دی، او بې شعر بې مینې وبخښي. مینه د شعر لپاره لازمه ده که شعر د مینې لپاره لازم؟ یا مینه د شعر لپاره لازمه ده. هر مین چې دی هغه شاعر نه دی، لیکن زه داسې فکر کوم چې هر شاعر په هر مقطع زمان کې پر یو شي مین دی. کله چې موږ وګورو مینه د شعر دپاره د شوا حیثیت لري. شعر همیشه پر مینې راڅرخي. مینه خالي د یو شي د یو شي سره نه وي. مثلا زما نظر دا دی چې یعنې اوس موږ تاسې ځوانان یو، او ټولو ځوانانو شاعرانو ته زما دا خبره ده چې ځوان شاعر د نجونو مین، د یو ښایستې نجلۍ مین. کله چې د عمر پخیږي، د عمر د پخوالي سره دسه د مور پلار قدر معلوم سي، د وطن قدر معلوم سي، نو دی بیا د مینې محور چې دی وطن یا مور پلار یا نور د اخلاقي بحثونه وي، هغه د مینې محور وي، او هغه د شعر محور هم وګرځي. کله چې دی مثلا څلوېښتو پنځوس کال ته رسېږي، د ده شعر
بل اړخ ځان ته ونیسي، شرعي اړخ ځان ته ونیسي، د تصوف خوا ته ولاړ شي، نو مینه تصوف د عقایدو د شرع سره زیات شي، نو مینه چې ده د عمر د حساب سره د مختلفو شان سره یو شاعر مینه لري او د مختلفو موضوعګان د عمر د لحاظ د خپل په شعر کې رانغاړي، نو د مینه ارتباط د شعر سره په دا رنګ موږ دغه کولای شو. یعنی ځوان شاعر مینه جذب ولا ستاسو د اکثر د ګردو ځوانان شاعران د پاره دا خبره به یو څه د تجاوز یا یو څه د غیش زده ګردو شاعران په حق دا خبره وکم، لیکن زه خپل شخص هم دا خبره زما په نظریه سره دا ده چې ځوان شاعر عموما د انجونو سره یا د یو شایسته خپل شایسته لیلا د پاره خپل شایسته شهید د پاره د شعرونه وایي. سادات صاحب ما ته خدا ساس شعر ډیر خوند راکې، لیدونکو ته به هم شعر ډیر خوند ورکړی وي، نو که چیرې ستاسو یو بل شعر هم وسامه ده وي او موږ ته وایاست دا به ډیر خوند وکړي. په دواړو سترګو یو بل غزل خو مې درته وړاندې کړي، یو بل شعر دی د ژوند په اړه دی، د ژوند د حقایقو په اړه دی، دا به د لیدونکو سره شریک کړو. وایي: چا ته تریخ سو دغه ژوند، چا ته خوږ سو لا ترخند، چا بهرونه پکښې وموند، څوک په دوو پیسو خورسند، څوک د مرګ څه په بیره، څوک د مرګ څه په بیره، چا ته مرګ لکه پسخند، څوک د عشق څخه بیزاره، څوک د عشق اخلي آنند، څوک د بل پر مرګي خاندي، څوک د بل پر مرګي خاندي، چا ته مرګ د بل سپند، څوک تر پندو چا ته ټیټ سو، څوک تر پندو چا ته ټیټ سو، دی و نورو ته بلند، څوک تر پندو چا ته ټیټ سو، دی و نورو ته بلند، چې کری هغه به ریبې دا دنیا ده لکه خند، خدایه ته مې تل ساته کړې ما مؤمن له هر ګزند. ډېره مننه سادات صاحب، دا شعر مهم ډېر د خوند شعر و، خو فکر کوم موضوع محتویات یې د مینې څخه یو څه لرې وه، عرفاني خوا ته تللې وه. عرفاني خوا یې نه بولمه په دې چې زه خپله د عرفان د مسلکه سره نه یم آشنا، اکثره ادیبان او شعرا اوس دي چې په دې مسلک کې نه دي داخل، لیکن بیا هم غواړي چې په دې اړه اشعار ولیکي. زه دا مطلقا یو غلط کار بولم په دې چې تصوف او عرفان یوه ډېره پاکه لاره ده، نو په هغه کې څوک نه وي داخل او خالي د کتابو او د هغه د تعریف په ویلو تصوف داسې شی نه دی چې د هغه تعریفات او د هغه د خلکو نظریات د هغه په اړه سړی ووایي، نو سړی بالا صوفي سو. هغه کار غواړي، ریاضت غواړي او وخت غواړي، نو دا شعر هم عرفاني په دې نه بولم په دې چې زه یو عارف نه یم، زه یو صوفي نه یم، او خدای دې ماته توفیق راکړي چې زه په د تصوفو په لاره کې د عرفان په لاره کې یو ښه لارښود پیدا کړم، او اوس خدای دې ماته عمر راکړي، اوس خو ځوان یم چې په دغه ځوانۍ کې زما ته یو سم لارښود پیدا شي، زه به د دې سه مخه ونه ګرځم، او انشاءالله تعالی که ماته خدای وس راکړي که زه په دې لاره بلد شولم په هغه لاره کې به هم انشاءالله زه خپل اشعار ولیکم. ستاسو شعري فورم خو تر ډېره حده پورې غزل ده، که څه هم معلومېږي په نورو فورمونو کې مو هم شعر لیکلی دی که یا په سر کې ما دا خبره وکړه چې زه د رحمان بابا او د حافظ او د عبدالقادر بیدلي، عبدالقادر خان خټک یا حنان بارکزي تر سیور لاندې غټ شوی یم، د دوی د شعرونه ما اورېدلي دي د کوچنیوال څخه تر اوسه پورې. دوی ټوله چې وه کلاسیک شعرا دي، نو د کلاسیک شعرا او اکثر اشعار د غزل په فوم کې دي، نو همدغه علت دی چې زما اکثر اشعار هم که زه وغواړم که ونه غواړم د غزل په فوم کې ماته راځي، که زه د بل فوم کوشش وکړم هغه خوند او هغه رنګ چې غزل لري زما په اشعارو کې هغه بیا زه بل فوم ته نشم ورکولی. یو د یادونې وړ خبره ده چې دا د اوس زمانې یو مخکښ او ستر شاعر زموږ د کندهار بلکې زموږ د افغانستان په سطح یو ډېر لوی شاعر چې دی عبدالباري جهاني صاحب، د یو فوم رامنځته کړی د داستان فوم دی چې هغه پخوا هم وجود درلودی خو په ولسي شکل سره و، دا چې یو اکاډمیک سړی راولاړېږي دې فوم ته یو جلا رنګ ورکوي، او دا فوم تر اوچتو منازل پر رسوي، نو د هغه پر پل باندې ما هم پل ایښی دی، او یو څو دانې د بهلول دانه داستانونه دي چې دا ما په نظم راړولي دي، نو که خدای توفیق راکړي زه به نور هم په دې کوشش وکړم چې هر څه د بهلول دانه
هغه پندامیز قصه چې زما مو مخته راځي هغه سپنه زم راوړم. نو هغه فورم زم فورم ډیر غزل دی نو اکثر اشعار په غزل کې ویلي دی. نازخ خیالی قضاوت باید لیدونکي هغه خلک چې زما شعر لولي ځکه چې تاسو ول د حمید مومند د سب پیروان یاست د هغو تر سیوري لاندې لویان سوي یاست نو طبعاً د هغه سبک خو نازخ خیالي سب دی. حمید مومند چې حقیقت سي حمید مومند مې دومره نه دی لوستی خو دا چې حنان بارکزی هم د هغه مکتب پیرو دی نو خامخا به د هغه سره کې زما په شعر کې وي لږ و ډېر، لیکن دا چې زه د نازخ خیالی د ډېر مشکل مکتب پیرو ځان وګڼم دا به نو ناانصافي په دې چې هغه نازخ خیالي درجې ته چې څوک رسېږي هغه باید په شعر کې ډېر ریاضت وکړي او ډېر نازک هغسې چې نوم دی ډېر نازک ترکیبات او ډېر نازک تشبیحات او ډېر زړه وړونکي کلمات او الفاظ د خپل په اشعارو کې استعمال کړي، نو زه ځان دونه نه ګڼم چې هغه درجې ته رسېدلی. د شعر موضوعات مو څه دي اکثره؟ د شعر موضوعات تر اوسه پورې خو د مینې پر شاوخوا راڅرخي، د وطن پر شاوخوا راڅرخي. اکثره وخت چې مې زړه درد وکړي په هر اړخ کې چې د ژوند په هغه اړخ کې زه شعر لیکم، نو دا چې موضوعات زه خپله نسم ټاکلی په دې چې شعر د انسان په لاس کې نه ده. ولې چې شعر د انسان په لاس کې نه وي نو د هغه موضوع به څنګه د انسان په لاس کې موضوع مختلف موضوعات سته زما په اشعارو کې. نو انشاءالله تعالی که خدای توفیق راکړي او که مې وس درلودی زه به اشعار چاپ کړم او بیا به انشاءالله هغه ټول موضوعات چې ما په شکل نغاړلي دي دا به لوستونکي ولولي. سعادت صاحب، که څه هم پوښتنې زما سره ډېرې پاتې شوې خو د وخت د کموالي سره مخ یو، نو په دې کومو لازو کې چې پاتې دي د دغو څخه به ډېره ګټه واخلو. وروستی پیغام به لیدونکو ته وایه خو د وروستي پیغام سره به یو ځای هغه بیت یا دوه بیته چې ستاسو په شعرونو کې تاسو ته ډېر ګران دي او هر ځل یې د ځانو سره لولست هغه که موږ اولیدونکو ته یو ځای بیان کړو. اولیدونکو ته زما پیغام دا دی چې شعر او ادب خالي په ادبیاتو پورې اوس مربوط شوی دی. زموږ د افغانستان خلک چې پخوا خراسان او هغه د مخه به اختر او هغه د مخه ایرانه و که موږ په هره دوره کې وګورو دې خلکو د شعر د ادب سره مینه ښوولې ده، لیوالتیا یې ښوولې ده او دې ته خدمت کړې ده. د هر مسلک د هرې دندې د هر کار او کسب خلک چې وه دوی یوه شعر ته مخ کړې ده. تر ټولو ښه مثال یې عطار دی، تر ټولو ښه مثال یې خوشحال خان دی چې دی یو ملک و او داسې نور شعرا چې هغو د خپل کار او کسب تر څنګ یې شعر او ادب ته مخه کړې ده. نو زما د دوی څه دغه درخواست دی او دغه مې پیغام دی چې تاسو د ادب یوازې په ادبیاتو د ادبیاتو پوهنځیو پورې یا د ادبیاتو د پوهنځیو په محصلینو یا د هغه په معلمونو پورې مه مربوطوئ. تاسو خپله که د شعر سره یا د ادب سره لیوالتیا لري او شوق او ذوق لري تاسو مو دې ته مخه کړئ، تاسو په دې کې کتابونه ولیکئ، تاسو خپل شعرونه ووایاست، تاسو ادبي غونډې جوړې کړئ او دغه میراث چې موږ ته د پلرو د نیکو دغه خوږ میراث دغه خوندور میراث چې موږ ته د پلرو د نیکو سره پاتې شوی دی دا دغسې مه پرېږدئ او دا میراث مخته خپلو بچیانو ته خپلو لمسیانو ته ورسوئ او ښه خدمت ورته وکړئ. نو شعر مو شعر به م یو شعر د راپیادولو لپاره یو څه وخت غواړم. یو چاربیتي ده، وایي: ما و سترګې اباسین دي د مرګي وهي موجونه، ما ول سترګې اباسین دي د مرګي وهي موجونه، دوی ول سترګې سړي خوارې دا د عشق د وینو ډم دی. ما ول ورځې د ژرګې احتیاط کوو یارانو، ما ول ورځې د ژرګې احتیاط کوو یارانو، دوی ول زموږ تر زړو وتلي د ژوندون ساعت مو کم دی. ډېره مننه سعادت صاحب دا چې دعوت مو ونه زموږ خپرونې ته راغلاست. بیا هم مننه او درنو لیدونکو ستاسو څخه هم یوه نړۍ مننه چې د خپرونې تر پایه پورې زموږ سره مل وست. هیله ده چې د نن ورځې خپرونه مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا چې ستاسو درنو عزیزانو په درانه چوپړ کې حاضر یو، تاسو په لوی او لایزار څښتن ته لاس پر او الله مل سه.